बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 10th बायोलॉजी दा पर को टॉपिक थे बिल्कुल इजी दे इंटरेक्शन इन द इकोसिस्टम मंगते थे वायो कम लिविंग ऑर्गेनिज्म ची दी और दागे सरा कम नॉन लिविंग थिंग ची दी दा बजो बारी ची दे इकोसिस्टम जोड़े खो बदगे इकोसिस्टम की इंटरेक्शन ची दे दा सतो इंटरेक्शन मंगते तो वायो लगे मंग सीगो زمونږ چک چاپیر د خپل خپلوانو سره زموږ سره رشتي د رور خور رشته ده د مور پلار رشته ده د ماما د تر وغیره د مختلف قسم رشتي دي دا رشتي چې مونږ د یو بل سره جوړو نو په دې کې مونږ د یو بل تپوس کوو د یو بل چې د غم خاده مونږ اټینډ کوو مختلف کارونه خو ایکو سیستم کې مونږ د انټریکشن خبره کوو د زیاتره د انیملز او د پلانټس خو دا کوم ریلیشنز کوم انټریکشن چې دي د دې یو څو قسمونه دي د دغه رشتو یا د دغه انټریکشن په دې کې وځو تاسو نن د دوه سيزونو باره خبره کوم پاکي اولنې د کمپټیشن دی ته وي چې یو دوه کسانی د یو سیز د لپاره سره مقابله کوي هغه ته مونږ وایو کمپټیشن پریډیشن مونږ وایو ښکار کول وس کمپټیشن څه ته وي د کم لیوینګ ارګانیزم یعنی دغه په منځ کې چې د انیملز په منځ کې غرده صحرا ده داغه نه علاوه ځنګل له داغه نه علاوه چې د زموږ سره عام میداني علاقې دي یا زموږ سره اوبدي کې بدی کې مختلف قسم ځناور چې دی غوسیږي اغوی د یو ریسورس لپاره د یو زراعت لپاره د یو سیز لپاره چې د کم سینه دوی ته پیدا نو د خپل ځان په شان ارګانیزم سره مقابله کوي یا د خپل ځان نه بدل ارګانیزم سره چې د مقابله کوي چې هغه سیز په خپل والی او د ژوندۍ پاتې کېدو چانس چې دی هغه د دوی سیوا شي نو دې ته وایي کمپټیشن نو دا کمپټیشن چې دی دا په اصل کې د دریو سیزونو لپاره فوډ د خوراک لپاره دا کېدی شي او واټر د اوبو لپاره سپیس او د زی لپاره مطلب دا د زموږ سره د لاینز یو کالونی ده هغه په خپل ځای کې پاتې کېږي په خپل کالونی کې بل څوک چې دی هغه نه پرېږدي واټر د اوبو لپاره یو ارګانیزم دی هغوی ته پته ده چې په دې کې اوبه کمې دي په ځنګل په منځ کې یو ډنډ دی یا یو تالاب دی هغه اوس وي دغه تالاب دغه ساتي د اوبه چې دی بل چاته نه پرېږدي یا پوټ خوراک دی یو ځنګل له په هغه ځکه د نور ارګانیزم لپاره ښکار چې دی هغه کم دی یو منظر دی دغه د پارم کم دی نو دا منظر دا چل کوي چې د بل ارګانیزم لپاره د ښکار چې دی نه پرېږدي نو دې ته ویل کېږي کمپټیشن بیا زموږ سره دوه قسمه کېدی شي یو زموږ سره انټرا سپیسیفیک دی بل چې دی انټر سپیسیفیک دی انټرا سپیسیفیک څه دی سیم سپیشیز یعنی یو شان ارګانیزم لکه زموږ سره په یو ځای کې چې دی ټول منظري پاتې کېږي نو چې د دې منظرو په دې منځ کې کمپټیشن دی د فوډ لپاره د واټر لپاره د زی لپاره او یو شان ارګانیزم دی نو دې قسمه کمپټیشن ته مونږ وایو انټرا سپیسیفیک دا ټکی یاد ساتئ انټرا یو شان بل زموږ سره دی انټر سپیسیفیک مطلب دا دی چې یوه کالوني ده پاکې مختلف قسم ارګانیزم پاتې کېږي په دغه کې منظرې پاتې کېږي په دې کې لومبړه ده په دې کې ځنګلي میخي دي په دې کې زموږ سره ټایګرز دي چیتا دي وغیرہ دا مختلف قسمه سپیشي دي او د دوی په دې منځ کې کمپټیشن دی د خوراک د اوبو او د زی نو دې ته ویل کېږي انټر سپیسیفیک کمپټیشن او دا زموږ سره د ډیفرنٹ سپیشیز په منځ کې چې دی دا زموږ سره یي لکه دلته کې مالیکول لاین او لیپټ چې د دې دریو سیزونو لپاره دا دواړه د بل سره مقابله کوي نو دې ویل کېږي انټر سپیسیفیک کمپټیشن بیا زموږ سره د دې کمپټیشن پیدې څه دي چې مینټین بیلنس دا یو بیلنس ساتي د ایکو سیستم چې دی کاغه زموږ سره یو ځنګل دی کاغه زموږ سره چې دی میداني لغې دي که هر څه دي زموږ سره د دې ارګانیزم باندې کمپټیشن کېږي نو په دې کې یو بیلنس ساتي په دې کې نه ارګانیزم ډېر زیات سیوا کېږي او نه چې ډېر زیات کمیږي نو چې چل کوي دا بیلنس ساتي او توازن ساتي او د هغې نه علاوه نقصان دا دی یو د موږ پیدا هم ویلی شو چې ریډیوسډ ویکر پاپولیشن هغه پاپولیشن چې مختلف قسم انډیویجول دي یو قسم ارګانیزم دی په یو ځای کې پاتې کېږي هغې ته موږ پاپولیشن وایو نو کم ارګانیزم چې هغه ډېر زیات کمزوري دي کمپټیشن نشي کولی نو د دې کمپټیشن د وجې نه دوی ختمیږي او یا چې دی نو کم شي نو دا دې ته تاسو نقصان هم ویلی شي او دې ته چې دی پیدا هم ویلی شي ښه نو دا خو کمپټیشن بل زموږ سره دی پریډیشن په اصل کې موږ وایو چې کله یو ځناور ښکار کوي دې ته موږ وایو پریډیشن د دې پریډیشن لپاره دوی خپل تیره غاښونه استعمالوي خپلې تیره پنجې استعمالوي او خپل کم مسل شي د دوی کوم دي نو هغه مسل شي دي هغه استعمالوي او یو ښکار کوي نو دا سره دا زموږ سره دی انټر سپیسیفیک انټریکشن انټر سپیسیفیک ما تاسو ته څه ووایي چې انټر
انټرمنګ وذ ډیفرنٹ سپیشي. نو دا پریډیشن چې د مختلف قسم سپیشیز په منځ کې چې دی دا زموږ سره کېږي. لکه یو ارګانیزم لګي بل د ځانه ډېر مختلف ارګانیزم چې دی هغه چې دی خوري، لکه پیشو دی، پیشو چې دی منګه خوري، نو دا پریډیشن دی. لاین ته تاسو وګورئ دا زیاتره اوسۍ رانیسي موږ د ویډیوز نیشنل جیوګرافیک د چینل باندې موږ ګورو، کله میخ رانیسي، کله اوسۍ رانیسي، کله شادو رانیسي، یا چې لیپرډز وغیره دا رانیسي. نو دا زموږ سره څه دی انټر سپیسیفیک دی، یعنی پریډیشن لپاره دوه ارګانیزم پکار دي چې خدا به د یو بل نه سي، دا به دواړه د یو بل نه مختلف وي. په دې پریډیشن کې چې کم ارګانیزم ښکار کوي هغې ته موږ وایو پریډیټر، او دا ښکاري چې د کم ارګانیزم ښکار کوي نو هغې ته موږ وایو پری. پریډیټر چې کم طاقتور دی ښکار کوي، شکاري چې ته موږ وایو، او پری موږ وایو شکار. کم چې د ښکار کم چې د چا چې ښکار کېږي نو هغې ته موږ وایو پری. لکه په دې کې به زه مثال والم، یو کیټ دی، یو زموږ سره چې دی نو هغه دی ماوس. نو کیټ چې دی دا موږ پریډیټر ته وایو، دی طاقتور دی. ماوس موږ وایو پری، دی کمزور دی، دا کیټ لږ دی رانیسي. ټیک شو؟ ها، د هغې نه علاوه مینیس موږ دې ته وایو چې زموږ سره یو غر دی یا زموږ سره میداني علاقه ده، هر ځای چې دی مینیس موږ دې ته وایو چې په هغه ځای کې موږ یو ارګانیزم موږ سیوا کوو، موږ انټروډیوس کړو ځای ته، خو په دغه ځای کې موږ د دې پریډیټر ختم کړو، نو دې ته ویل کېږي مینیس. مطلب څه دی چې یو علاقه ده پای کې دا منګکان چې دی ډېر زیات سیوا شو، خو د هغه ځای نه موږ دا پیشوګان چې دی ډېر زیات ختم کړو، نو دا منګکان بیا نقصان څه کوي. نو چې کله دا ډېر زیات سیوا شي نو دې ته موږ وایو مینیس. نو دا خو د انیملز لپاره کې. اوس زموږ سره داسې پلانټس دي چې هغه هم پریډیټر دي. د تصویرونه تاسو راځي تاسو ګورئ. اونلی زموږ سره دی فیچر پلانټ، بیا دویمې زموږ سره دی سن ډیو، او درېیمې زموږ سره دی وینس پلایټرپ. دا درې قسمه پلانټ زموږ سره داسې دي چې دا پریډیټر دي، دا هم ښکاریان دي، دا هم ښکار کوي د چا د انسیکټ. د دوی خو یا لیوز چې دي نو هغه ډېر زیات رنګیني، د انسیکټ چې دی ځان ته اټیټ کوي چې راغواړي. بل کله چې دا انسیکټ یو بوټي له راځي د پالنیشن لپاره، نو په دې کې خوږې اوبه د دې انسیکټ لپاره هغې ته موږ وایو نیکټر. دا نیکټر چې دی دا ځان ته راکاږي. نو پریډیټر پلانټ دا درې ونه دا چل کوي چې کله په دوی باندې انسیکټ کینی نو دوی یو انزایم سیکریټ کوي. هغه انزایم څه چل کوي؟ هغه انزایم دا کار کوي چې دغه انسیکټ چې دی مړ کوي یا چې دی بالکل موږ پیرالایز کوي. نو دا انسیکټ چې دی بیا د دې پلانټ نه چې نشي پاس کېدی. نو دیس پلانټ ګرو ویر نایټروجن از ډیفیشن. خو دا یاد ساتئ د پریډیټر کوم پلانټ چې دا په هغه ځای کې پاتې کېږي په کوم ځای کې چې د نایټروجن ډېر زیات کمی، چې کوم ځای کې نایټروجن ډېر زیات کمی، نو دا درې قسمه پریډیټر پلانټ چې دی نو دا په هغه ځای کې چې دی پاتې کېږي. نو دا و انټریکشن د مختلف ارګانیزم په منځ کې چې دی انټریکشن دی. مختلف قسم ارګانیزم څه شو؟ لکه دا پلانټس ما ووایي د پلانټس او د انسیکټ په منځ کې انټریکشن چې دی هغه چې دی جوړ شو. دغه شان چې دی کمپټیشن دی د یو سیز په باره کې چې دی یو بل سره مقابله کوي. پریډیشن دی یو ښکاري لګي یو ښکار کوي، دا چې دی موږ انیملز ته اشاره کوو او د هغې نه موږ چې دی پلانټس ته اشاره کوو. بیا په دې سیمبیاسیس دی، نو د هغې خپل قسمونه دي. نو سیمبیاسیس به انشاءالله بل لیکچر کې په دې پوه شوي نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ. میلاو به شو د بل لیکچر سره. تھینک یو، ډېره مننه.